الله رب العزت مجرتی ته یو موکره کړی ده. ګوره دا ټیم د فلسطین پر انسانانو باندې ډیر بد حالات دي. دغه حالات مجرتی د ګرد و مخت دي. نو مجرتی له پکار دي چې څنګه پر موږ پرتی خوشحالي راځي او د خپل بچیانو دپاره مجرتی خوشحالي خوشوو او د هغو چې کم ضرورت وي هغه مجرتی ورپه کوو. نو پکار دي چې هغه مسلمانان چې دا ټیم د ظلم په یو حالات کې دي او پر دوی باندې ظلم شروع دي دا مظلومینو سره موږ ورته امداد وکړو. اوس چې څنګه د لوی اختر پر موقع باندې هر سړی دا کوشش کوي چې زما په کور کې زه حیوان حلال کړم او زما بچیان او زما چې کومه فیملی ده هغه غوښه وخوري او په دغه خوشحالي باندې ولې الله په دا شې باندې ډیر راضي کیږي. او دا شپې چې دی په دا شپو کې هر بنده چې کوم مسلمانی هغه د الله مېلمه نو دا چې څنګه د ځان دپاره خوشی دا هغه رقم د فلسطینی ورونو دپاره مجرتی دا کوشش وکړو چې د وقف چې کومې حصے په شارو کې ادارې دي خصوصا په هغه کې یو غټه اداره ده د بیت السلام په نامه باندې وقف قربانی په هغه کې 1,000 روپۍ ده چې دی د لې ایوانان لالی بیا دا غوښې په یو قسم پیکینګ کې اچوي چې هغه نه خرابیږي بیا د دوی پورې ورسوي چې موږ وستی سره دا خلګه هم دا غه رقم په خوشحالي کې زموږ وستی سره هم شریک سي. نو موږ وتی له پکار دي لکه څنګه چې دغه نیکي ادا کوو باید د هغه نیکي دپاره هم موږ وتی کوشش وکړو.